وجاي شافاي واخلا تبو هيجي دا ډیر سخت کار دی زه خو عادت شاویم چې وی نه خورم نه مړیږم دا ستا د ملګرو سترګې دي ستا د ملګرو سترګې خپله پوه شه کنه د نازا د شاهین دی اصلی سترګې دي ډیر سخت کار دی داسې راته مه ګوره دا مې دنده ده ترکیې چې ترهګرو ته کومې وسلې رالیږلي هغه چېرته دي حال ووایه بیا به پرته له ځورېدلو مردار شي زه درسره ژمنه کوم چې بیا ستا سترګې نه خورم سرمخیا ترکیا ترهګرو ته وسلې نه ورکوي زناورو که څوک ترهګرو ته وسلې ورکوي هغه ترک نه دی یا هم پلورل شوی ترک دی که وچې وینه غورځوي که نه بیا ستا سترګې خورم ګوره کم عقله په دې معنا چې غواړې خپل ملګرو غوندې مردار شي مردار به دې کم ډېرې زارې به هم وکړي زناوارو زما ملګری نه دي مړه شوي په اسانۍ نه مړه کیږي خوشې مې کوي سمه ده زه دې همدا اوس مردارفم صبر مه کوه زناوارو ومې وله ومې وله که نه پاسم سانه که ژوندی پاتې شوم نو بد خوب درته جوړېږم ډېر وخت کېږي چې ما له بد خوب سره خدای پاماني کړې ته په ما هېڅ هم نشې کولی وروره قومندان راغلی تا ته غږ کوي د جګړن ځان لږ نرم کوي
قماندان صاحب دا کار ډیر وزنډې د فرمانه د سنګوریانو قماندان لتانه هم سرزورۍ وخته پوه نه شوم چې هغه سرزورۍ دی او که کم عقل خو هغه حال نه وایي ښه ده نو د ملګرو څنګ ته یې ولیږه زموږ زړه به هم ارامه شي ما خبره دی باید من نلی وای جګړه نه خو اوس وخت تیر شو خوش یې کوي دی باندې را وباسئ ته څوک یې لما سره ولې مرسته کوې ها ژر کوه زړه سوځېدل نشته که یو غړپ اوبه هم وي ځینې وخت زړه سوځېدل د خیانت په معنا وي ته څوک یې جلۍ زه دوه ورځې مخکې د بدر له غونډه راغلی یم قمندان صاحب ځه ورکه شه کم عقلې جلۍ تاسې هم دا راولئ زر کوئ چا چې د قدس د اردو پلانونه خراب کړل سیمه کې د هغوی قمندان یې وواژه او د سنګوریانو قمندان جګړن سردار همدا خیرن دی ته هم لکه چې د دې ځناورو مشر یې کله چې ملګري دې وژل کېدل ډېرې چغې وهلې د پیشو غوندې میاو میاو کاوه له زمري نه پیشو نشي جوړېدلی خو ته به د پیشو غوندې راته میاو میاو وکړې خیرنم تا خیران ځان به دې ټوټه ټوټه کړم ته او ستا ملګرو زموږ ټول پلانونه خراب کړي خو اوس نور ختم شوی دروغ وایې ځناوره دروغ وایې زما ملګري نه دي مړه شوي هغوی ژوندي دي د سنګوریانو نامتو قماندان سردار مرد وګوره ښه وګوره چې ملګرو دې د مړه کېدلو په وخت کې څنګه چغې وهلې داسه نشه که دلی خدایا خدایا داسه نشه که دلی دکترا و دلی دل ها گران ملگری ده زماریانوال او که پیشو گانه زناورا زرکوی ده لیوانه و نیسای زمال لاسا با مرشی زناورا مردان اون ده پاسم سانا خاکار دی وکا جگرانا خاکار دی وکا زر کوی هغه مردار کوي مردار یې کوي اسراف علی Marciano.
تلسوگه مخکر رو گورا جبرانا یا بابا یا ملګری مې نه دی مړ شوی کنه که مړ شوی بیا که ژوندی وي تا ته ګټه نه کوي جګړه نه وګوره وګوره دا دی دا میږې ته د خپل ځان په اړه فکر وکړه آسته یې پورته کوي وروره زما په ځای ماته کړه آسته ای پورتا کوی صبر وکوي پر یک دی لا غیر سینا په هیڅ ډول ځان نشي ژغورلی په دې ډول د هغه له مرګ نه خوند اخلو رښتیا وایې ماشه خیر دی وزغمه خدای لپاره مې زغمه گازو کاغا پیدا کوي اوس باید لکه گډوډي جوړه شي زرکوی مخ کشی جگڑانا خوار رشوی اگا پیدا کوی
هغه سړی بیخي لیوانای دی، د مړه کېدلو په وخت کې هم سرزوري کوي. را روان دی قومندان، را روان دی. زر کوه، زر کوه. موټر تیز که، موټر تیز که. صبر وکړه، ماما وژنه. خیر دی، ماما وژنه. ملګری مې چیرته دی؟ ها ملګری مې چیرته دی؟ حال ووایا، هغوی مو چیرته ساتلی؟ تابلیت، تابلیت وګوره. شیطان دی ورورا، شیطان دی. له ادام نه څنګه وژغورل شو؟ موږ پسې، موږ پسې څنګه راورسېده؟ اندېښنه مه کوه، هغه شیطان هم وي نو خپله سزا به خامخا وګوري. جګړه نه ګوره، زه درته څه وایم. هغه ملګري دي نه ول، هغوی ما ته ډېرې زارۍ وکړې. ګوره ګرانه، سونګوریان همداسې وي. ګوره زنورو، تا تر اوسه سونګوریان نه دي پېژندلي، خو زه له تا سره ژمنه کوم، دا درته خامخا ښیم چې سونګوریان څه ته وایي. وړاندې را روان دي. ما
دازي بكوي هاقا مردار كوي قماندان سيب هاقا شايتان ناداي مردار شاوي وغورا حالتا داي وای ده هم آقا کس نیست جگل نیوش خوره آقا وولای دست وکای ده عده کفان تیره کمرشا دیکھا تا او گورا سیه چه وویلا ما آقا سیه وکرل و تختی دا دیسی میٹولو گاز مکاون کو واو رای دیسون گوریان و قماندان جگران و تختی دا Thank you.
ډاکټر باکسا باکسا نشته زدن نه یم جګړن هیڅ حال نه وای څنګه وکم اه یوسفا ته چیرته یې بل چاره نه ده پاتې خرسونه زنا برا خوشکان دکتر ماشا دکتر ماشا ماشا اشو خدای تجول شوای راسی تاو ویشلا ها نا ماشا ما راسی ندا ویشتله والله چی ما راسی ندا ویشتله کورا ماشا تانه څه خوړلی او نه دی هم څه څکلی خو بیا هم د خرڅوندې زور لري نه نه هغه نه هم ډېر زور لري ته غوایې غوندې نه نه ته وخوندې زباره یا ماشا ډېر شکر دی ډاکټره هغه نور چیرته دی ها ستا مړی هم ماته وښوده زماره له هغې چاودنې نه وروسته ونیول شوم الله ما سره د نفس د ضعیفولو درمال ول یعنې هغه درمال چې په ځانګړي ډول ما ځانته جوړ کړی و له هغو درمالو نه مې ځانته لږ تیر کړل مشره زما نفس ضعیف شو هغوی فکر وکړه چې زه مړ شوی یم الله مړو سره یې واچولم له هغه ځای نه مې ځان وویسته خو نه پوهېږم چې په نورو څه وشول ګوره مشره ستا حالت سم نه ښکاري تا ته یې سخته ځغرونه درکړې ده ډاکټره ستا حالت هم سم نه ښکاري زه باد بوټه یم په ما هېڅ هم نه کېږي ډاکټر مونږ باید زر تر زر خپل ملګری پیدا کړو ماشا حتما حالت دی حالت د قدس دور ته دوال کلان دی او کلاري دا معلومات نه وخت لاس ته راوړی ول هغه ټابلیټ می لاس راوړی و چې زمونږ کسانو ځای پکې معلومې ده خو چا رانه غلا کړ خو چا چې غلا کړی له مونږ سره ستونزه نه لري راځه چې زما شر راځه راځه یوسفا زه نه پوهېږم چې تا بیا څه پیل کړي دي یوسفا ولې راغلی کومه خبره شوې هر خو ته د قوت زور د کسان ولر دی ماریا دا څه په یوازې ځان څو ورځې کېږي چې زه د ښاغلي یوز نه د خبر راوړلو په تمه یم ته ولې نه ته اخیستلو پسې رانغلې قصد یې څوک همداسې کوي وایا هر ځای کې ګزمه کوونکي کسان ګرځي د نیولو نه ته د نیولو نه ډارېږې خو هلته یو کس مړ کېږي که دا کار کولی شي نو ویکه که نه نو لاړ شه
ژرنده ته غنم را وچلوه. مریم زه ستا لپاره. مریم ته ولې دلته راغلی؟ څو ورځې کېږي چې یوسف د نوټ اخیستلو ځای ته نه دی راغلی. راځه چې دننه لاړ شو. زه ستا لپاره دې کار ته راغلی یم. زه تا سره مینه لرم، ته هم په دې پوهېږې. دروازه پورې که ماریام. عملیات سم ترسره شول. جګړن سردار دې وژغوره ماریام. هو. جی پی ایس ځان کې دی. سمه ده، کار کوي. یا اوس نوې غوښتنې لري ماریام. جګړن کلي ته ښکته کېږي، ځان دې زر چمتو که. څه کوو؟ کوم کار چې موږ ونشو کړای هغه په جګړن سردار کوو ماریام. ماشا تاتا به د اغوستلو یو څه پیدا کړو. داسې بیخي بل ډول ته ښکاري، یعنې د جوبالیانو غوندې ښکاري. ماشا بخښنه غواړم، ماشا خوله مې غلطه شوه. ما غوښتل داسې یو څه ووایم چې ته هم په خندا شې. ډاکټره، څوک را روان دي؟ ډاکټره، مخکې شه، مخکې شه. ودرېږئ ملګرو، چېرته ځئ ملګرو؟ ما هم له ځان سره بوځئ. ودرېږئ زما ګرانو ملګرو. ماشا دا کار کوي. دن قاده ډلې کسانو، زه ان قوایم. څوک زما غږ اوري؟ زه ان قوایم. هله زر کوئ ځواب وایئ. هله شاهینه، شاهینه زما ریا اصلی نازا. هر څوک چې زما غږ اوري ځواب دې راکړي، زه سردار یم. اصلی نازا، زما غږ څوک اوري؟ زه سردار یم. شاهینه، شاهینه ځواب راکړه. شاهینا، شاهینا اصلی خیر دی؟ ځواب راکړئ، دا تاسې څه کوئ؟ شاهینا مشرا، زه په ډېرې سختۍ له دې وحشیانو نه وژغورل شوم. یعنې دا وایم چې خولې ته مې نه راځي. څنګه یې وایم؟ مې وایه ډاکټره، مې وایه. هغوی همدلته چېرته دي؟ د خدای په مرستې سره هغوی یا ژوندي او یا هم شهید شوي پیدا کوو. ګوره مشرا، بیا هم موږ بنډه ګروال ته راپور ورکړو، ځکه هغوی باید پوه شي چې څوک مړه دي او څوک ژوندي پاتې دي. ډګروال ته نشم ویلی چې سنګوریان ټوټې شول او د دښمن لاسه ژوندي ورغلل. تر څو مې هغوی نوې پیدا کړې قرارګاه سره اړیکه نه نیسم. ماشا، څوک راغلل دې خواته؟ ناشا ته څوک یې؟ ها، څه غواړې؟ اړیکه نیسي، پتا مشئ. ودرېږه، څه کوې؟ کم عقلې، ودرېږه. هغه وتښتېده. بله، تا ته مې یو موټر در ولېږه، زر هغه ته پورته شه.
ماشا موټر راغی. ته څوک یې؟ ها ماشا څه خبره ده؟ ټلیفون یې بند کړه. چا چې اړیکه نیولې وه د هغه شمېره نشته، له هغه سره به بیا اړیکه ونیسو. شمېره یې نشته، ځانګړې شمېره ده. وای هوښیاره. ګوره ماشا، کیدای شي چې دا یو دام وي، یعنې موږ باید ډېر پام وکړو. ډاکټره، کیدای شي چې هغه له موږ سره مرسته وکړي. موټر ته ولې پورته نه شوې جګړه نه؟ ته څوک یې وروره؟ ها څوک یې ته؟ زه هغه څوک یم چې ستا د ملګرو زیارت معلوم دی. که هغوی غواړي نو موټر ته پورته شه. ملګري مې ژوندي دي، هغوی چیرته دي؟ ها ملګري مې چیرته دي؟ ځواب راکړه وروره، ځواب راکړه. زناور ټلیفون بند کړه. ماشرا ښکاره ده چې دا یوه لوبه ده. هغه وحشیان له موږ سره لوبه کوي. ډاکټره، هغه ته زموږ د کسانو ځای معلوم دی. نه ماشرا، ښکاره ده چې دا یو دام دی. په رښتیا چې دا یو دام دی. ماشرا ماشرا ماشرا، دام دی، مزه خیر دی ماشرا. ماشرا والا چې په خپله ځان په دام کې غورځوم. ډاکټره څه وکړو؟ هغه ته زموږ د کسانو ځای معلوم دی. که دروغ هم وي موږ باید یو ځل دا وازمایو. کانا نو زه پرته له هغوی نه خپل هیواد ته نه ځم. پوه شوې؟ های کاکا، کومې خوا ته سفر کوو؟ خبرې مکه ګرانه، تا ته وایي ما ته ځواب راکړه کنه. حالا نو ولې داسې غلی یې؟ ها ګونګی شوې له ما سره ولې خبرې نه کوې؟ ځواب راکړه حالا نو. ځه تیز شه، تیز شه نو. ګوره ماشا، زه درته یو څه ووایم. دا سړی چې هر چا ته کار کوي، خپل کار په رښتیا چې ډېر خطر سره کوي، ځکه چې د خولې نه یوه خبره هم نه وځي. امکان نه لري، په هیڅ وجه نه لري. دا دی وګوره، په ښکاره ډول د وحشیانو لاس کې وغورځېدو ماشا. پام کوا چې ونه درې ګلار شه. هغه مو ولي کوا درې دلې څه دی والا؟ څه دی والا؟ سوکرا روان دي. ودارې گئی، ودارې گئی، ودارې گئی، ودارې گئی، ودارې گئی. زرکاوا ودارې گئی، ودارې گئی. زرکاوا ودارې گئی، ودارې گئی. زرکاوا ماشا، زرکاوا منډه کړه ماشا. ناوارو ته خایو چې څنګه ریاض ته وای. دوی څوک دي؟ وای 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 وای، کما خلا جګړه نه. ما په اسمان کې لټولې، خدای په ځمکه راکړې. جګړه نه، ما مستړای کا وا. په خپل خواخه ځان تسلیم کا.
شهادت نبرد څوک دی ها؟ جلاد می دهی ډاکټر، جلاد می ده. راکټ چی؟ ما خو یې انداختو که مرداره که ماشا ماشا راکټ دی. ډاکټره ډاکټره ته ښه یې؟ ښه یم ماشا، ډېر وخت وشو چې داسې په زړه پورې جنګ مې نه وکړی ماشا. د بارود بوی پسې خفه شوی وم. رمیداد نه شئ ځناورو. لاسي بمونه هم پرې واچوئ، مردار یې کړئ. ماشا استا هغه جلاد زموږ د ختمولو پریکړه کړې ده. هو ډاکټره، موږ باید له دې ځای نه ووځو. ماشا دلته یو سوری جوړ شوی، جلا کېږو ماشا، موږ جلا کېږو چې هغوی په دوه ډلو وویشل شي. ډاکټره، د کلي په پیل کې کنډوالو کې سره یو ځای کېږو، سمه ده؟ سمه ده ماشا، ته ووځه زه ستا ساتنه کوم. زر کوئ رمیدان تشای واشیانو، رمیدان تشای. دا هماغه کس دی چې مونږ ته یې تلیفون راوړه. زه په مخه دې ښه شم. ماتا چارا ولګا ها ملګری مې چیرته دی؟ درته مې وویل ملګری مې چیرته دی؟ هغه چیرته دی؟ هغه چیرته دی؟ ملګری مې چیرته دی ها؟ ملګری مې چیرته دی؟ ته څوګې جلای ټلیفون چارا ولګا ها؟ امو جې ستاچو را روان دي. راځه راځه. چلیک نه کنید، ټلیفون یې شوی واجنه دی. راځه چلیک نه کنید. ما ماریا هستم، فرمان کماندان را میشناسید؟ من نفر فرمان هستم، چلیک نه کنید. دې کارت ته وګوره، یو دا کار کامو. زرکاوا درته وایم، زرکاوا راځه. زرکاوا راځه. تسلیم شو، اصلی تا بنداز. ماریا هستم، رهایم کنید.
من نفر فرمان هستم، رهایم کنید. جلای په هر څه پوهېږي. جامې دې بدلوې، دې باندې راوځي. له یو تښتېدلي کس سره مرسته کوي. ته څوک یې؟ چاته کار کوې؟ زه دوه ورځې مخکې کمپته راغلم قمندان صاحب، د اړتیا وړ شیان مې اخیستل. مخکې مې د بدر په غونډ کې کار کاوه. راته ووایه چې جګړن څنګه پېژنې. جګړن څوک دی؟ زه په دې نوم څوک نه پېژنم قمندان صاحب. ما ته وګوره، په ژوندون درنه پوستکی وباسم. ته څوک یې جلی؟ جګړن څنګه پېژنې ووایه. نه یې پېژنم. بله، د بدر له غونډه ځینې شیان راوړل شوي. رسمي مکتوبي قرارګاه کې ستاسې په بکس کې کېښودل شو قمندان صاحب. سمه ده. د بدر له غونډ نه مخکې چیرته ویجلی؟ قمندان دې څوک و؟ ما دوه کاله د بدر په غونډ کې دنده ترسره کړې. له هغه نه مخکې د قدس د اردو په غونډ کې وم. قمندان مې ډګروال عباس و. وروسته خبره شوم چې هغه له بېدینانو سره په جنګ کې شهید شوی دی. که دا خبرې دې دروغ وي نو ژوندی دې نه پرېږدم جلی. دا ونیسئ، ګزمه کوونکو ته یې وسپارئ چې کام ته یې بوزي. د لږې مودې لپاره دې همدلته پاتې شي. کله چې زه راغلم بیا خبرې کوو. خوشی مې کوي. مخکشه زرکاوه، مخکشه. په دې معنا چې ته دلته نه وې راغلې؟ هیڅ کله په دې اړه فکر ونه کوي. ښکلې ده. صبر وکړه، فرمان قومندان سره مو په مصیبت کې مخته کوه. زه لاړ شه. اوس نو وایا چې ملګری مې چیرته دي؟ وتښته، ګورم چې تر څه وخته تښتې. زما دنده نوره بیخي بل ډول ته شوه. ولې جګړنه، ته ولې دومره سرزوري کوې؟ ها اوف، خدای اوف. ملګری مې چیرته دي؟ ها ملګری مې چیرته دی؟
جګړن سردار مرد اخکار دا چې نوم غونډې غیرتی دی، خو دلته د سرزورۍ نه کار اخلي، دې ته غیرت نه وایي. نه، تر څو چې خپل ملګري نوي پیدا کړي نه آرامېږي. څوک لږ موسکی کېږي، لږ چاته په مینه ګوري، لږې ښې او خوږې خبرې کوي. یوازې د ملګرو اندېښنه ورسره ده. جګړن، څه خبره ده؟ چیرته ځې؟ زه دې څنګه پیدا کړم؟ ها، هغه ټلیفون تا ته چا درکړم؟ ها، ملګری مې چیرته دی؟ که پوهېدلی نو حال مې درته ویل. چالاکي مه کوه. درته وایم ملګری مې چیرته دی. جګړن سردار، یو ځل خو ما ته غوږ شه. ته زما په نوم څنګه پوهېږې؟ قومندان وویل چې ته د سونګوریانو قومندان جګړن سردار یې. غوږ شه، کلي ته د خوراکي توکو لپاره تللی وم، مخې ته مې یو ناپېژانده کس را پیدا شو. ما ته یو بنډل پیسې وغورځولې، همدارنګه زما لاس کې یو تلیفون او سانزور کې خوده. راته یې ویل که پیسې غواړې نو دې سړي ته دا تلیفون ورکه، پیسې ښه شی دي. په یو تلیفون ورکولو سره مې پیسې لاسته راتللې. کلي کې ګرځېدل مې پیل کړل چې آخر مې ته پیدا کړې، ته مې وڅارلې او تلیفون مې تا ته وغورځوه. زه نه تا پېژنم او نه دې ملګري. ما ستا غوندې ډېر چلاک خلک لیدلي، اوس نو باید حال ووایې. ها ووایه کنه. نو ما ته ستا په اړه دنده راکړل شوې ده. کاش چې دا دنده هېڅکله ما ته نه وای راکړل شوې. کاش چې ته مې له دام نه وای ژغورلی، همالته به دام شوی وې. ښکاره ده چې هغه کس ته وې. ته څوک یې؟ ها، چا ته کار کوې؟ وکسه دې ولې غلا کړه؟ ها، زه غلا نه یم، پوه شوې؟ اخلا دا خراب شوی، نه روښانه کېږي. روښانه شوی و، ما پکې یوه ویډیو ولیده. ویډیو کې نیول شوی اسکار ول، درې نجونې وې او یو هلک و. هلک توره دریشي اغوستې وه؟ ها، هو. په دې پوه شوه چې هغوی چیرته دي؟ په دې نه پوهېږم. دې کار ته ته وګوره، ما له ده سره مرسته وکړه، دا راته غلا وایي، ژوند مې ورته وژغوره، دروغجنه وایي. ما ته وګوره جګړنه، ښه به دا وي چې ته هېڅ خبرې ونه کړې، داسې به ډېره ښه وي. څوک او چاته کار کوې؟ خو زما ملګري ورک دي، نه پوهېږم چې په هغوی څه شوي دي. هغوی زما د کورنۍ غړي دي، زه هېڅکله هم هغوی چاته نه پرېږدم. هر چاته چې کار کوې زه ورته ووایم چې زه هغوی هېڅکله چاته نه پرېږدم. له تا سره مې ښه چلند ونه کړ، بخښنه غواړم. که د هغوی ځای درته معلوم وي نو؟ معلوم نه دی. سمه ده ماریا. ما
مريم گلسوم ودارش بجلائی سشبی ما تو گوره حقا سڑای سوکو دیر جذاب سڑای وو کم کاری در لودو که سال پار راقلائی وو لگ مخکمی رو رو لیدو داسخ کاری ده چه حیثی هم نئی خوڑه لی نا پوهی کم سپری شوی ما تو گوره جلائی نورن یوسف مخافا کوا کنانو بیا گیلا ونکی سوک در دار لامال اخپل کار پریدی سوک در خپل ملگرو لپار اخپل زار قربانوی داسه دول نره دا زده ورسر ایخ کاری زمال پار بسنگ بی مریم هاگا جگران تا پیدا کری؟ شکمان خونه شو نه نشو ماشت سواش بلکم خبر دیتر ناسکم باکسام پیدا کرده اخا دا معلوم شوال چیز ما کسان چرتانی؟ تابلیت خراب شوائی نرو خانه کیگه گوره ماشرا بیرتا با ما گرزو چنگا دی خواه کنه منسته که اون که کسان بزن سر را وخلو بیرتا براشو ما گستل تا دو کسانی و مکسانه نه استخباراتی معلومات شتا اونه هم کم خبر نسرشتا تا مو خاصه ده ها څړه ولو با دی روانه کړی ده لو باندې کوم چاګرانه د نیول شو څنګهریانه زه راته معلوم ده زه په تا باور نه کوم پوښوي سما ده د نیول شو څنګهریانه نوم نه راته وخته نازا اصلا شاهین اولدال سره نه ویو ده شوی هاوین دی او کس نوم دی راته ونه خسته ډاکټر چیرته ده ها زه ما سره چالاکی مکوا چاګرانه ډاکټر دې څنګه ده ماشا هغه سړی موږ ویني ماشا مخامخ تپې ته وګوره هغه د لویو تیږو شاته دی موږ یې ولیدلو که ته په رښتیا هغه نیول شوي سنګوریان غواړې جګړه نه نو شمالي لوري ته پخواني کمپ ته لاړ شه سړی چې خبرې کولې وایلې چې د دفتر المارۍ وګورئ المارۍ دلته ده ډاکټره ماشا الک صبر وکړه انداسې نه چې کوم دام وي خو موږ بله چاره نه لرو
دا زمان دا کسانو دریشگانی دی ماشا انا په هغهم کې دایشي چې مګ په داسره مغولم یعنی دا څه دی ماشا دا د هغه ویدري شي غاري دي د دې دانی شي غانو پیدا کول دومره سخت کار نه دی ډاکټر دا د نازا زوی دی شاید از دعوا گران. ماشا. در تولید ریشگانه. پایین آدی. هاگوی چرت دی. جوان دیدی کمره شویدی، ها؟ وای کانو دکتر، هاگوی جوان دیدی کمره شویدی، چرت دی؟ هاگوی چرت دی؟ هاگوی چرت دی؟ وای کانو. در توایم هاگوی چرت دی، ها؟ آرام اوسه جګړنه هغوی ټول ژوندي دي ما یوازې غوښتل درته وښیم چې ماته د هغوی ځای معلوم دی هغوی ژوندي دي ډېر شکر خدایه ګوره ګرانه له موږ سره لوبې مه کوه موږ ته د هغوی ځای را وښیه هغوی چېرته دي ته له موږ نه څه غواړې ها د خپلو ملګرو د لاسته راوړلو په بدل کې تاسې باید ما ته یو کار وکړئ دوام ورکړه دوام ورکړه سړیا ووایا ته څه غواړې ها مریم یوسفا ذهن کې دې چې زما پاړه هر څه وی هغه هیر کا کلی کې وګوره تا ته ډېرې مناسبې نجونې شته ګوره مریم زله تا سره بس دی یوسفا یوسف ډیر فشار مراواله مریم لوري د دې لپاره چې هغه ستاسو کې اوسې د قاصد دنده مختبی زما پاره د فکر نه کوي د قاصد په دنده کې ډاری دل نشته که قاصد وډار شي یا وجل کیږي او یا ترې جاسوس جوړیږي ته خو په هیګي هغه په تامه یاندای هغه حالت په ویخه خوبونه ګوري اوس نو یوسف پریک ده د جی پی ایس سیګنال له مخه جګړن کلی ته راځي ته ځان پټ کا لوري زرکوا جګړنا ما د خپل ملګرو پال پیدا کړ استرګې درو خانه د هغوی د ژغورلو لپاره موږ باید یو کم ته دننه شو او د هغه کمپ نه پټ اسناد راوباسو خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي دې کار ته یو کس ته اړتیا لرم چې په فارسی پوه شي دلته هر څوک په فارسی ښه پوهیږي همداسې ده خو دلته زه یوازې تا پیژنم ته باید له ما سره مرسته وکړې ته له یوې غلې نه مرسته غواړې ګران سردارا یو موټر کم ته وړلیک دی وی د هغه په مرسته کولای شو زر کم ته دنه نشو
استاداشو چی آوردی؟ از قریه آمدیم، خدمتگار هستم. آرد آوردیم، در کم تخلیه میکنم. جوای سهر کردی. آسیابان پدر، حامد، سلام میگفت. صبر کو چه نکنی حیوان؟ کومه کوټه کې چې اسناد دی هغه کوټه د دالان په پای کې ده. هلته یوه دروازه ده چې له دالان نه بیرته راووځئ. ته په دې کام کې ډېره ښه بلده یې جلی، زه پوه نه شوم چې ته څوک یې. یو څه وخت مې دلته ژباړنه کړې ده. له دې ځای نه بیرته وتل هیڅ امکان نه لري. موږ باید د خپلو ملګرو لپاره هغه اسناد لاسته راوړو، پوه شوې؟ ګورو سبا دلته ګډوډي جوړه شي، ته د لیدلو ځای ته لاړه شه. که موږ رانغلو موږ تمه په تمه کېږه. دا کار ډېر سخت دی، په ښکاره ډول ځان د مرکلۍ کې اچوي جګړه نه. ماریان زر کوه، مه په تمه کېږه، درته وایم زر کوه، ځه زر کوه. دا جګړه ډېر سر زوری دی. ګوره ماشا، هغه جلۍ څوک ده؟ ډاکټره، هغه جلۍ ډرمنه ده، همدارنګه ډېره زړوره هم ده. ماشا ماشا، بام چپ تو نه کلا چې دې بام چاو دنا وکړه حالات ګډوډېږي. امو کا په یو ډول سره حالت دنا نه کېږو. هغوی کمپ ته دننه شول. نه پوهېږم چې په وتلو به بریالي شي او که نه. کمپ ته ستا دنده د هغوی دننه کول ول. لومړی مو هغه سړی له ادام نه وژغوره او اوس به هغه موږ عملیات ترسره کوو. په تا څه وشول ماریا؟ تر اوسه خو دې داسې خبرې نه کولې، اوس دا خبرې له کوم ځای نه شوې؟ هو، ما داسې خبرې نه کولې، خو هغه جګړن او ډاکټر زموږ دښمنان نه دي. اوس په هر کار کې واکاره وي. له ډېرې ویرې نه مې زړه ودرېږي. په تاسو وشول جلۍ، ها
علاقه چې دا ځای دی مرشا خطر راشه اغلا ماشرا دکتر ماشرا دلته ډیره سي دي غاني دي ماشرا داته دي سبوي ډاکټر هغه کسان چې د پیسو په بدل کې خپل عزت او خپل شرف پلوري هغوی چې ترهګرو ته زموږ کومې وسلې رالیږي د هغوی سریال نمبر لیکل شوی ماشا زه خو وایم چې په یو ډول سره موږ باید د دې اسنادو کاپي واخلو ښه خبره ده ډاکټره ډاکټره دا کار نه کوي کوم کار چې تا پورې اړه نه لري هغه سره کار مه لره بدل دلته کیږي ماریان کاغه سړی ستاسو ملګری نوی راوستي دا سړی رازالاتو نه مولي دلې دي خوره دا سه کار هم امکان لري خوره کدا دام وی که هغه وخت چې موږ په دام کې ورځو نو کام کې به موږ دام کې ورځولې وو اور مو وایا څه مو چې وخت لا غد راوړل ته خو موږ وینې څه دې وغوښتل هغه مو راوړل کنډوالې ته دننه نشوي ملګری مو هملته راوړل کېږي سمه ده له موږ سره دې ډېره مرسته وکړه زه ستا احسانمند یم اوس نو لاړه شه خو زه لاړه شه زه نه غواړم چې څوک تا وویني وروسته بیا په مصیبت اخته کېږي خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي ماشا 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 پروتوکا ماشا راجا ماشا راجا راجا ماشا ډاکټر بکسره واخله ماشا ماده ماشا زر کا ډاکټر انا شب کولای مرشا پده ساش بول چاویش دا مکسر الو با وشوا پتام که اغردید ازر کوا مرستا بکا ازر کوا مرشا رزا مرشا بورتشا بورتشا
مريم اوسي وقت نه ده یوسفا جګړن دې ولې دې کلي ته راوسته ها زه اوس تاته اظهارات درکم ته هوش راشه جګړن دوه ځلې ستا لپاره کلي ته راغی ښه نو څه وشول د عملیاتو په وخت کې کله چې تا له حامد سره خبرې کولې زه یې څنګ کې بوم د جګړن لپاره ډېر اندېښمنه وې بس ده یوسفا ته یوازې زما قاصد یې نور هېڅ هم نه یې ما درته څو ځلې وویل چې زما په ژوند کې مینې او محبت ته ځای نشته ته نه پوهېږې خو کله چې له جګړن سره خبرې کوي ورخطا کېږي حالت دې بدلېږي دا بې ځایه خبرې دې نور بس که یوسفا ګوره که څوک خبر شي چې جګړن په کلي کې دی نو تباه کېږو پوه شوې جګړن ته ولې زموږ منځ ته راغلې ها ډاکټر باکسا ماشا هغه باکسا زموږ له لاسه لاړه بخښنه غواړم زموږ ملګری ها هغه ځناور سره نشته د هغو اسنادو د لاسه راوړلو لپاره یې موږ وکاروله ولې داسې وکړل ته هم له موږ سره ستړی شوې ته د خپلو ملګرو لپاره ځان قربانوې جګړنه مریم سنګوریانو د دې خبرې لپاره قسم خوړلی هغوی یوازې زما ملګري نه دي هغوی زما د کورنۍ غړي دي ورونه او خویندې مې دي زه هغوی دلته نه پرېږدم جګړنه اوس تا غوندې کسان ډېر کم پیدا کېږي ما ته یې پرېږده سمه ده سمه ده ماشا ما ته غوږ شه ګولۍ پیدا کوم راوباسه مې سمه ده خو د بېهوښه کولو درمل راسره نشته یعنې زه تا نشم بېهوښه کولی ځان به دې ډېر وسوځېږي خبره مې پوه شوې ډاکټره زر کوه خپل کار دی وکړه بسم الله وزغمه مشا پیدا شو مشا ولی پیدا شو وزغمه مشا ملک پاتی مشا کوم کار دی چې جګړن ته وویل هغه یې ترسره کړه خو یې اوس د هغه د وژلو هڅه وکړه دا څه ډول یوه لوبه ده کله چې موږ له یو سره اړیکه ټینګه کړه دا مسله حلېږي یا اوس ته خو د نیول شوو سنګوریانو ځای معلوم دی که نه نه معلوم نه دی اوس نو پوه شوم د دې لپاره چې زموږ مشر په کار سم نه پوهېږي ځکه په سیمه کې له ماتې سره مخ شو موږ ته راکېریزو ډلو ته پټنونو وسلې ورکړې کله چې رسوا شو هڅه کوو چې ځان بې ګناه ثابته کړو خپله بې ګناهي هم د ترک ځانګړو روزل شویو عسکرو په وسیله ثابتوو بیا هڅه کوو چې هغوی هم بې ګناه ثابته شي تر څو زموږ پل څوک پیدا نه کړي جګړنا د سنګوریانو ځای ورته معلوم نه دی
په ګواښونکي ځای کې جګړه نه، او د دې هر څه لامل زه یم جګړه نه، خو تر همدې ځای پورې و. ملګری مې چیرته دی؟ ها ملګری مې چیرته دی؟ ما سره چالاکي مه کوه. دنده کې په هیچا زړه نه سوځوم، خو دا ځل نه پوهېږم. ته له کومه ځای را پیدا شوې جګړه نه؟ ډاکټر کلی ته لاړ چې تا ته درمل پیدا کړي، سهار ته به بیرته راشي. تا ته مې هم مصیبت پیدا کړه، په دې ښه پوهېږم مریم. ورپسې مه ګرځه، زه باید خپل ملګری پیدا کړم. هغوی نه دي مړه شوي. خپل درد دې هېر کړی، د ملګرو لپاره دې ځان ځوروي. پوهېږم چې ماریام په جګړه زړه بایللی. زه داسې څه کوم؟ په هوښ راشه ماریام، جګړه یوه دنده ده همدومره. مریم مله لاس ورکړه. فرمان قومندان ځواب غواړي. ګزم کوونکو ته وشوه، شمالي لوری مو ولټوه، هغه جګړه دلته نشته. موږ باید فرمان قومندان ته یو څه ووایو. له جګړه نه باید ځان وژغورم. اورم ګرانه، دوام ورکا. فرمان قومندان یو ترک جګړن لټوي، تا نه دی لیدلی؟ زما کار له ښځو او انجونو سره دی ګرانه. له ښځو او انجونو نه هغه ډېرې پیسې لاسته راوړي، هغه به لټوه پیدا یې کړه. زما غږ څوک اوري؟ ووایه ګرانه څوک یې؟ ما ته د جګړن ځای معلوم دی. یوسف خبره ریختیا ده. کله چې زه تا ته ګورم ورخطا کېږم. ته څوک یې جګړه نه؟ ناڅاپه مې مخې ته راغلې او زما زړه دې لاسته راوړه. چې ته ټپې شوې زه وډاره شوم. آن دا چې زه تر اوسه تا سم نه پېژنم، خو هر ځل چې زه تا ته ګورم زړه کې مې د هیله غوټۍ غوړېږي. داسې ښکاري چې زه وزرونه لرم او الوزم.
زه تا ته مخامخ څه نشم ویلی. ډارېږم چې زما هیلې خاورې نه شي. غواړم چې له خپلو هیلو سره ژوند وکړم. زه تا ته څه نشم ویلی سرداره. ګرانه، زه تا ته څه نشم ویلی، ډارېږم. د باندې څه خبره ده؟ زه یې ګورم. وتښتئ، وتښتئ، ټول وتښتئ، وتښتئ، وتښتئ. څه خبره ده یوسف؟ هغه ډله را روانه ده چې نجونې ټولوي او په آزاد بازار کې پلوري. باید له دې ځایه لاړ شو. مریم، راځه چې وتښتو. خو شمیکا، کاته شي، کاته شي، کاته شي، کاته شي. سړی مردار کړ، ښځې او نجونې راټولې کړ. ښځې راټولې کړ، نجونې راټولې کړ. سړی ووژنئ، ښځې او نجونې راټولې کړ. مریم، څه خبره ده؟ څه خبره ده؟ هغه ډله کلي ته راغلی چې نجونې او ښځې راټولوي او په بازار کې پلوري. سړی چې مخې ته ورشي وژني. ستا بیوړه ته راغلی دی جګړه نه، له تانه ژغورل کېږم. دا څوک دی؟ یوسف دی، همدې کلي کې اوسېږي. ته ټپي یې، غوجلې ته درنه کېږو. زار کوای زار کوای زار کوای زار کوای. هغه جګړن چیرته دی؟ زار کوای جګړن پیدا کړ. جګړن ماته پیدا کړ. منډه کړ جګړن ماته پیدا کړ. ماته وګوره، یو کس دې خواته روان دی. کله چې هغه دروازه خلاصه کړه به یې وله. سمه ده؟ وصله دې وغورځوه، وغورځوه. درته وایم، وغورځوه. دلته دي دلته څه خبره ده؟ دا ځای وسوځوای، وسوځوای. منډه کوي زار کوي، وسوځوای. کور سوځوي.
خوار اخلی ها دباندی وزو دلتا سوزیگو دباندی وزو وداره گا چچکاوی دباندی موزا آرام آوزا صبر وکی ستونزه مصده دو قد زردو کم تا غلش خبر مکوا حامد مشرا مالگا صبر وکا صبر وکا غاونی سای صبر وکا هغه ونیسای هغه ما ورته پیسې کوي پیسې خوشکای مریم زر کوي منډکه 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 ته څه کوي ها ته څه کوي ته له مونږ سره سرزوري کوې کم عقله صبر وکړئ دا ترک عسکر دی ډېرې پیسې به پرې واخلئ عسکر دی ها ډېر ښه دوی ونیسی بویزی زرکوی الانو زرکوی دوی بوزی بویزی رازای لده گرنگ نا چه تیر شو بیا موتر کیزو زرکوائی چش گرانه کس داره شوی چه پر شاده کم سنگه ده خواه خدا ها؟ خپل ځان دې ویسه ډېره ده ځناوره حال دا څه خبره ده زرکوی راځی زرکوی زرکوی Oh.
زناوارا مونږ ته هم اوبه راکړه. مونږ ته هم اوبه راکړه. په دې ډول سره یې نشی زغملی. یو غړه پوس کړه. صبر وکړه، صبر وکړه، وړاندې رانه پام کوه. واسکه جلې واسکه، څوک پوهېږي چې سبا ته به چېرته یې؟ د لاس اوبه یې واسکه چې زړه کې د ارمان پاتې نه شي. تا هم یو غړه پوس کړه. قیمت کې جوړ راځي سمه ده. زر کوره کته شه. نه دا دا د دې قیمت څو دی سمه ده. هغه راکته کا راکته کا. زر کوای زر کوای کته شه. زر کوای ټول دانه نه بوزي. زر کوای حالا نو. زر کوای سرکوا وګوره نو انجونی راغلی. ودرېګا ودرېګا دل کوم زاینه دلته راغلی ها؟ ته خو کالج لې خوشکای خوشکای خوارشای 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 گډوډی مو جوړوای. دوی دنه نه بوزای دنه نه بوزای. حالا زر کوای. مخکشای مخکشای مخکشای. کلاکی و تړای کلاکی و تړای. ها ته بادنه یې جلای یا اوسه پیسې کوي. وای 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 ته څومره کولې ها؟ دا مردار لاس دلر کزنه ورا. دا جلی خو هیڅ څوک هم نه اخلي. زه خپل کور ته لاړه شه. زر کوه زر کوه پاڅېږه. زر کوه زه لاړه شه. ځه هله زر کوه ځه ورکه شه. صبر وکړئ صبر وکړئ. هغه مه وهئ. هغه ټپي دی. ما ته وګوره جلی لکه چې په دې تور کس کار دې زړه بایللی که څنګه ګران یې؟ حال ووایه زناوره لاسونه دې ماتوم. زناوره با
باز دای باز دای له ما غ پاین لتا سر زوری پایل کړه دا د دې مېرمنه ده ها مېرمنه ده دا هو مېرمنه مې ده مېرمنه مې ده مېرمنه دی چا چا هغه ته لاس وړاندې کو واښنه مې چا چا هغه ته لاس وړاندې کو واښنه مې وای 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 څه دې وکړل آینه کې د هغه ترکاس کار پاره دې څه پیدا کړل دوی ته سنگوریان منگوریان وای سوریا کې پټ عملیات تر سره کړی دي دلته لیکل شوی چې دوی ورک شوی دې خواکا د ترکیه دولت دوی لټوي قومندان هم هم دادای څه جګړن سردار مرد سردار مرد جګړن وړا دوا مرکه دوا مرکه وړا امر وکه قومندانا نوی انجونی دی راوستی دی گوڑا راوستی می دی قومندانا خود و انجونی دی ریخ کلی دی خواکی با دیشی قومندانا تا سرکی جوڑیگی ارور می انجونو پسی رازی سامادا را دیشی قومندانا ما تا غواکشا غواگونه دی خخلاص که لمانه یا ترک جگران و تختی ده پو هیگو کسانو دی را تا اویل قومندانا که دیگه پاره دیکم خبر تر لاسه کسام دی لاسه ما تا ووایا سامارا گرانا پا دوار دسترگو پیسی را که چه آقا جگران دار کما گرانا جگران سردار مار چه دیو کلای نکی نور دی چه پیدا کرل قماندان استا سی کلای کراب نار بکنه ها دا ووایا چه نور دی چه پیدا کرل کنه دا سړی ستاسې له کلي نه دی څه وایې دا خو هغه دریش سردار دی دریش سردار دریش سردار پوهوم دی پوهوم دی پوهوم دی ستا د تقاعد کېدلو وخت راورسېده وای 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 وروره دې کار ته وګوره وای وای چیز استا میرمنه یا ده دیل پارا چا غزن آوال تانا لری اوسی تا تا میرمنه لری نا نیلرم و سنگه را تا داسه گوری صبر وکړه صبر وکړه هغه ونیسه د غوجاله مخه کې د چا څه وکړل هر څوک د هغه کار جرأت نشي کولای ته ډېر زړور یې نه پیغام څنګه مې جرأت وکړ خو کله چې د حامد مشر مړه کېدل مې ولیدل خپل ځان مې کنټرول نشو کړای د هغه په مرګ زه هم خفه شوم په اصل کې هغه مې خپلوان نه و کلی کې ټولو خلکو د هغه درناوی کوه ته کورنۍ نه لرې درېشا تا څه وویل ها درېش مې وویل ګرانا درېش سرداره ته څوک یې ها
ستا پلار هم خپې جانا پلار می کاش که چې مخکې ستا له خرڅولو نه په دې پوه شوی وای. تازه خرڅه کړم. ګورئ، زه تاسې ته یو وروستی فرصت درکوم. له دې فرصت نه ښه خوند واخلئ. تر سهاره پورې تاسې ته وخت درکوم. کله چې سهار شو میرمنه دې بیول کیږي. خبر اوسه. دروازه بنده که څه درېشته وګوره. د سنګوریانو قمندان شوی. وای وای سمه ده. خو دا څه ډول کار دی؟ کم عقله درېش سرداره، کوم سړي چې ستا کورنۍ ختمه کړه تا د هغه لور خپله مېرمنه جوړه کړې؟ وای وای ته څه ډول یو بېغیرته انسان وختې ته. دا څوک دی؟ ما څنګه پېژنې؟ سبا ته ما له دې ځایه بیایي سرداره. زه تا یوازې نه پرېږدم، ژمنه درسره کوم. ما هېڅکله مه پرېږده سرداره، هېڅکله. مریم ملګری مې چیرته دی؟ مریم پخوانی مریم مریم زهر کوی مخکشی مخکشی دلته ودرېږئ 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 ټول منظم ودرېږئ زهر کوی زهر کوی منظم ودرېږئ زهر کوی دوی د فرمان قمندان په خدمت کې دي. هغه ښکلې نجونې چیرته دي؟ دیخوا راشه دیخوا راشه. هغه دا دي. ته مې مخکې چیرته نه یې لیدلې؟ په هر حال موټر ته پورته کوي. خوشی مې کوي خوشی کوي خوشی مې کوي خوشی کوي خوشی کوي خوشی مې کوي خوشی مې کوي پرې دی خوشی مې کوي خوشی کوي زما د ملګرو ځای ورته معلوم دی. زه باید هغه وژغورم. کله چې ته ټپي شوې زه وډاره شوم. دا چې زه تر اوسه تا سم نه پېژنم، خو هر ځل چې زه تا ته ګورم زړه کې مې د هیلو غوټۍ غوړېږي. داسې ښکاري چې زه وزرونه لرم او الوزم. زه تا ته مخامخ څه نشم ویلی. ډارېږم چې زما هیلې خاورې نه شي. غواړم چې له خپلو هیلو سره ژوند وکړم. زه تا ته څه نشم ویلی سرداره ګرانه. زه تا ته څه نشم ویلی ډارېږم. ته هغه پیژنې؟ نه، هغه نوی راغلی، نه یې پیژنم. د وخت په تیریدو سره به یې وپیژنو.
قومندان چې راغی ورته ووایا چې دا نوی راغلی. په ده څه وشول؟ جګړن مړ کېږي. یو ځل یې وګوره چې قومندان بیا له موږ نه پوښتنه کوي. انجونیه چیرته بوتلې؟ زناوره ریشا لږ صبر وکه، صبر وکه، وروسته بیا پښیمانه نشي. انجونیه چیرته بوتلې؟ ها شمالي لوري ته، شمالي لوري ته بوتلې. ګوره ما مو وژنه، وروسته بیا ډېر پښیمانه شي. دریشا په وژلو سره به وژغورل شي. دریشا زه دې ونه پېژندلم، وده نه پېژندلم. ګوره زه ستا کلیوال یم. کلیوال مې؟ ها ګوره دریشا، ستا د مېرمنې پلار نه دی، ستا د هغې مېرمنې پلار نه دی کنه. زناواره هغوی را روان دي. ورور مې انجونو ته په تمه دی، زه انجونې اخلم ځم. هله انجونې پورته کوي. گلسوم، مریم، خوره، مریم، گلسوم، خیلی اروره زدیره داریگم. مریم، تازی چرده بیایی؟ چاچه مونگا خیستیو. اروره خیرده یو سبکا. یوسف چرده سکاو لیشی؟ چه دلتا سکاوی؟ اروره اورورا جگڑن چرتا دے ماریام ہا گئے اسن گردے ہت مان من جھوری اورورا اورورا ماریام گرسو آہ دے تا وہ جگڑنا او مول چلتا نہ بوج گور رسو فخور میں او ماریام جوڑا میں پور کے واچا سین تخ کتا شای چوک چل سین نتیر شوال حقو ایش گورل کی گی زرکاو ایخ کتا شای زرکاوی زرکاو میرمانی لسین نتیری گو سامده سڑه یا مردار کای ایمو داسمه کوی زر کوی مردار کای او
جګړه نه مریم راته ویل چې ته راځې مریم چیرته ده ټول نجونې دې خوا ته بوتلې جګړه نه موټر ته پورته شه دوخ کول انجونې چیرته دي ته او ته تاسې دواړه تل ما سره راشه صبر وکای مری خوشکای هغه خوشکای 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 مخکشا مخکشا شاتلار شي شاتلار شي مخکشا مریم گلسوم گلسوم هغه خوشکای خوشکا مخکشا مخکشا سره کار ملرا ګور چې تا د دوه کول انجینر علی ګلی یوې هم دادا مجاړه جلای ما سره کار ملره ما خوشکه خیر دی ما خوشکه ما سره کار ملره ما تمران از دګیګا ما سره کار ملره ما نه لری لړشه انسانا هاغو زنوارو واجلی دا دا بخلا زرکاوا وران دیزو خوشکا خوشمکا در توام خوشمکا
خوشی میکا خوشی کا لاس می خوشی کا مخشا داز نوار مریم هموج نی دخوا تراشا آرام اوس هم دلتا ودا ریگا زن ازم زن نازم مخشا خوشی میکا خوشی کا هغه بل جلی دادا دیتا و گورا دا سوک دلتا را غلی دا زناورا رازا مخکشا دنن نازو سامادا دلتا کسان دیر دی حال تا ورطلای نشو ماب سیرا شا زرکابا پدې معنا چې دی بدل لغون نه راغلی ها ته څوک یې انجلۍ ما ته لاس مې وړاندې کوه وای سرزورې نجونې مې خوښېږي ودرګه وړاندې را نشه دزونه کوي مال را ورکه کړي درته می ول ودرګه صبر وکي مال را ورکه کړي زدل ته بلد نه يم پګوندوشا پګوندوشا حال وو وای چې جګړن چیرته دی ما ته لاس نه وړاندې کوه ځناورا کله چې تا جګړن ته اوبه ورکولې زه باید پوه شوی وای له جګړن سره څه اړیکې لرې زه ورسره مینه لرم چا سبا یاد وکړ خپل په هغه کام کې ګډوډي جوړه کا ته ولې سرزوري کوي اوس نو خو وسو نه وګورا وهل دی وخړل خوشی کا خپل استوکای پاسته باستای خلیشا څه خبره ده پاسې گئی توخ پلو زینو تلاټ شئ توخ پلو زینو تلاټ شئ زر کوئ مرستا وکئ باستای باستای خوشی مکا باستای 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 خوشی مکا باستای خوشکا سردارا ته څنګه یې ماریا دا چې ته مې ولې بخې خښوم به زایا سرزوري مکاو پاستان سانا مونږ باید له دې ځای نه وباسې پوښوې اورورا bale vasle mo ghorta bay wo ghorta bay kanana da da magze shendan kasande gwali che to wajal che hamda se da ha gwali che to wajal che ma kama qal ke gaurura khpale vasle mo ghorta bay wo ghorta bay samada vasle mo ghorta bay wo ghorta bay دخوتا لارشای دخوتا لارشای دخوتا
خوشکی زرکا بابا وای زنوارا اینجونی خوشکی او تختای ازر لبی زین لاشه و تختای تا هم لاراشا یوسف پکاند والا کتا تپتا مده شمالی لوری تا و تختا از تا یوازی نپریدم در توایم لاراشا زباید استا پاران دیکمن نشم زا زا لاراشا من تا تپتا مکیگو ما تا و گوره وران دیرانشه کننو دده مغزشینده مخیشا زنوارا مخیشا کلا چه پلوم نیزال می ولی دلی زا پوشم چه تل مصیبت نداکی رازا ماریا رازا رازا اورورا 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 ممڑ کیگا اورورا اورورا فدائی اورورا اورورا چو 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 جگران را روانده ماریام نخانوشتون که ده یوسفا دازوکا زرکا و دازوکا رازا جگران رازا اوڑانده راشا ماته رانکا دلوره ده ماریا نیشی بیشتلائی ماریا چو کته و وجل شه جگلن با دیر و زوریگی ماریام تا سارا مینا لارا پوهیگم یوسفا ماریام یوسفا ماریام و تختا ماریام
مريم ودريگا جلي كنا نو پدي سار دي بولم لمانز نال ريشا حركات ونكي كنا نو بجل كيگي داسه مکا وسنا ورا خوشیکا جلای خوشیکا وصله دی وغرزا و جګړه نه نه وصله دی وغرزا و سردارا جلای خوشیکا درته وایم چې وصله دی وغرزا با سمادا جلای ته سمو وایا داین جلیل تا سره مین لری تو حمله دے سره مین لری سردارا داسه مکوا جلای تا سمو بایا زم با اورور دی وجه مصیبتا تو هم با تخپل سزا او ګوري نا نا ډاکټر ته چیرته وای چیرته یا ابا خنا غوړ ماشا تاسو په سړی ورغړځې ته خو اخر مې دلته پیدا کړل تاسو خو خای کنه زه خایم ډاکټر سامادا ماشا ته خو خای کنه هو خایم ډاکټر ازار کا مې راځي موټر ته پورته شي زار کا مې حالای راځي راځي ګورو چې دا ژوند دی او کومه شوي ژوندایم دیغه جګړه نو دیغه انجلې دی وژلو لپاره ژوندایم